دوستانو دې جالبه او له پوری معلومات دغه دوه دش کلن سوان له دغه سلور او یو کلنې مېرمنې سره په دغه خاطر واده وکړو چې کاناډا ته ورسره لاړ شي. نو دغه سوان تاسو خپل نظرونه موږ سره په کمنټ کې شریک کړئ چې دغه ځوان ښه کار کړی او که خراب، ځکه چې کاناډا دې ته د خپل راتلونکي ژوند یا د راتلونکي ځوانې مېرمنې نه ډېر زیات احمد درلود. نو تاسو فکر وکړئ چې دې ښه کار کړی او که بد. دا ډېر یو جالبه او په زړه پورې خبر و، ځکه چې دا یو ځوان هلک د څلور اویو کلنې مېرمن سره واده کول دا یو جالبه خبره ده. تاسو باید په دې باندې کمنټونه وکړئ چې دې ځوان څنګه کار کړی.